بسم الله الرحمن الرحیم. زه ما پرمان، تاسو ګورئ زمونږ د یوټیوب دا چینل د پرمان نیوز په نوم باندې چې کم چینل دی. نن مونږ راغلي یو اجانو کې ته، هلته یو نوجوان شاعر دی، دا هغه پسې مونږ راغلي یو شاعري شروع کړې ده ډېر په کم عمر کې. او لومبیا هم مونږ داغه نه تپوس کوو چې دا شاعري تاسو دونه کم عمر کې ولې شروع کړ. السلام علیکم. وعلیکم السلام، څنګه یې؟ خیرونه دي شاعري هم څنګه شروع کړو بیا دونه کم عمر کې؟ دا څه وجه کېدی شي؟ یاره؟ شاعري خو د شوق کار دی، د پخوانه مې شوق. خو ما ویل راشه چې دا لومبۍ ویډیو نن وکړو، ساده کو، خلق خوښي که نه خوښي، شاعري هم خدا که نه. صحیح ده استاذ، عشق مسئله هم نه و چې نه نه د عشق مسئله نه، خو بس شوق، بس خاص شوق نم جالو کړه. صحیح ده. غزل براته ډالۍ کې او یو غزل به ته ویم، ځکه زما ټول نوي غزلونه دي، خو د هغې نه مخکې یو دوه شعره دي چې خپل نازونه را ته اور شو زه څه وکم، خپل خپلوان مې په سر سور شو زه څه وکم. یوه مور یمه پشته کور کې بې کوره، یوه مور یمه پشته کور کې بې کوره، جایدادونه د انګور شو زه څه وکم. د غزل لومړی شعر دی چې د کلي مازیګر کې مې رنګونه ښایسته شوي دي، په پیغلو باندې یاره ګودرونه ښایسته شوي دي. ښایسته پیغلې مې ولیدي او ځان سره مې وویل چمن کې زیړ او سره ټول ګلابونه ښایسته شوي دي. زما میخانې ته هغه زوړ ځای مې یاد شوی دی، زما میخانې ته هغه زوړ ځای مې یاد شوی دی. ساقي خې راته ډک کستا جامونه ښایسته شوي دي. او ما پسې خندل چې بای هغه راته دا وویل، ما پسې خندل چې بای هغه راته دا وویل منمه دی علي اوس دې شعرونه ښایسته شوي دي. وا وا وا، دا څنګه چل دی؟ لومبۍ غزل دونه خطرناکې تاسو لیکئ؟ بس دا خو یو شاعر نه مې اورېدلی و مخکې، استاد یې ډېر لوی شاعر دی چې دا الهامي شی دی، کله په غم کې در باندې راشي نو بس حیالات چې دا ولیکي دا شعرونه دي. خو خلکو ته داسې غټه دا خبره ساده کړې ده، اوس موږ څه نه شو ویلی. نو لومبۍ شعر مو چې کم لیکلی و هغه راته ډالۍ کړو. یاره لومبۍ شعر خو مې نن نه څه څلور پنځه کاله مخکې لیکلی دی، او هم د دې سکول لکانو باره کې ګیا مې کوله، خو بس خدای ذهن ته راوستو. او هغه شعر داسې دی چې خوښ ویدار چا قابلانه لکان، زما هم خوښ دي قدردانه لکان. ځان ته کامیاب کړه دا بستا ګټه شي، علي خوښۍ نه جاهلانه لکان. واجب. او که یو غزل مو راته بل ډالۍ کړو تېره خبرې. یو غزل ته بل ویم، دام نوی دی چې د ظلمونو انتها وه زه ولاړم، بې وفا ټوله دنیا وه زه ولاړم. یو عشق په خپل کلي کې سنګسار کړه، یو عشق په خپل کلي کې سنګسار کړه، عجیبه شان ناروا وه زه ولاړم. دا شعر راته بیا ووایه. یو عشق په خپل کلي کې سنګسار کړه، عجیبه شان ناروا وه زه ولاړم. د لوږې تندې یو ماشوم جړلی کور کې، د لوږې تندې یو ماشوم جړلی کور کې، نظاره د کربلا وه زه ولاړم. او علي د مینې عدالت کې چې نن کیس وګټو، علي د مینې عدالت کې چې نن کیس وګټو، ډېره د یار په مخ خندا وه زه ولاړم. ډېر ښه، ډېر ښه. دا زموږ سره یو نوی نوجوان شاعر چې کوم علي و هغه موجود و، دغه شعرونه تاسو واورېدل یقینا چې دونه دغه خو یې کړي هم نه دي. لومبۍ لومبۍ شاعري ده، خو هغه چې کومه شاعري کوي نو ډېره ښه شاعري ده، ډېره درنه شاعري ده، او یقینا چې دا به ډېر مخکې لاړ شي. نو بل غزل خو ورته یاد نه ده چې راته ولیږئ، که لیکلی مې کاپۍ نه راته ووایه. یاره داسې غزل خو په شان دی، خو قاتل د غیر قاتل نومې دی د غزل چې د دهشتګر چې حمله وکړه دا یې ښه ونه کړه، د دهشتګر چې حمله وکړه دا یې ښه ونه کړل. د یوې خور د یوې مور قاتل شو، د غریبۍ ورله پیغور ورکړی و، د غریبۍ ورله پیغور ورکړی و. د قاتل نو دا په زور قاتل شو، د یوې مور نه یې زلمی واغیستو. دی د ډوډۍ دی د شکور قاتل شو، د خپلو کړو سزا خدای ورکړله، چې د لوی غره رانه سکور قاتل شو. خدایه دا څنګه د ورته پاتې شو مونږ، د زمانه کې رور د رور قاتل شو. د دنه هر سړی کړي ډډه په بدل خار کې هم، د دنه هر سړی کړي ډډه په بدل هار کې هم، دی په هر ځای په هر یو لور قاتل شو. او
مړی ستا خو د زنې نه تش حال وران کړی، مړی ستا خو د زنې نه تش حال وران کړی، د علي د مینې دا لا نور قاتل شو. وا وا جی وا وا، ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه. په اخره کې کمینوالو له څه پیغام ورکوئ نو زمنګ دا مایک تاسو ته حاضر دی. یاره پیغام دا ورکوم چې زه نوی شاعرتوب ته راغلی یم، شاعري کوم، لګیا یم پښتو ادب کې کار کوم، او زه خپل مینوالو ته، خپل ملګرو ته، دوستانو ته، که مشران وي کمزولي که کشران وي، هغوی ته دا چې ما د پرمان نیوز چینل کې زما په یوټیوب کې دا ویډیوګانې به د خیر اوس نورم راځي، او بل د پرمان تاسو په پیج کې به ان شاء الله ویډیوګانې مونږ ورکوو. زه خپل ټولو مشرانو او دوستانو ته دا خاص کوم چې ما په دې دغه کې سپورټ کوي، مالا داد را کوي، او زه هیله لرم چې زه به د هیره سره په دې شاعرۍ او په دې دغه کې زه به ډېر مخکې لاړ شم. وایي چې قدرمنو تاسو واورېدل، داسې کمنټسونه مه کوئ چې د زړه پې ناراضه شي، داسې کمنټسونه نه کوئ چې دا پې خپله حوصله وبیلي، بلکې ده له داد ورکوي او ده ته داسې کمنټسونه وکړي چې هغه د دپاره په ښه انداز کې وي، د ده حوصله پې نور هم بڑاو شي. نو تاسو وکتو زموږ دا پروګرام، او موږ به بیا هم در سره انټرویو کوو، داسې به نورو شاعرانو حال هم ځو. نو تر هغې پورې موږ را کړې اجازه. د لوی الله په امان.